السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ زما د یوټیوب په ګوډرانو مرګرو څنګه یې خیر خیر دی دواګانې کوي د مدینه منورې نه وتلو د ریاض په طرف باندې ریاض ته به ځو او د ریاض نه به له خیره سره دمام ته ځو انشاءالله چې تاسو راته خپلې دواګانو کې نیاز ساتي او دا زما مدیر دی سرفراز نومې دی او کلینټ سره تعلق ساتي زبا ګول دی او دا چې کوم دی زموږ مدیر دی بس روان یو روتو د مدینه منورې مسجد قباء ته تقریبا را رسیدو ولې یو تاسو ته مونږ دا حایو د مینې دا پار مسجد قباء دی ها مرګرو دا کته شه دا چې کم دی نو مسجد قباء دی کم چې د اسلام لومبه مسجد دی دا د ریاض روډ باندې را دی مدینه منوره کې دا اخیره ویډیو ده د مدینه منوره الله دې اخیره نکی او لاړو وته ما دې مرګرو سره بلګا وانت کې ویډیو هم شیر کوټې پټې مې ان شاء الله د الکسیما د ریاض د روډ بیا د ریاض او بیا د تمام ان شاء الله دې پټې پر سره ویډیو غا نه شیر کوو خپل د واګانو کې بیا ساته سونه مرګری ویډیو پوری د ټولو مرګرو یو جهان مننه خپل د واګانو کې بیا ساته د ریاض روډ دی د مدینې نه موږ خو لا موجود په مدینه کې یو خو بس راووتو تقریبا چې دا بوټ کتی شي دې باندې لیکلي دی سي د ریاض الکسیم